Hello everyone, Assalamu alaikum. نن به موږ سٹارټ کوو Oligosaccharides. previous lecture کې زموږ ډسکشن روانو په monosaccharides باندې. از موږ سره ختم شو. اوس به موږ سٹارټ کوو Oligosaccharides. Oligosaccharides څه ته وایي؟ Oligosaccharides Greek oligo mean few contain 2 to 10 monosaccharides molecules based on the number of monosaccharide units present. The oligosaccharides are further subdivided into disaccharides, triaccharides, tetrasaccharides, pentasaccharides, etc. Oligosaccharides څه ته وایي؟ نو دا زما سره یو Greek word دی او د two words combination دی. ټیک شو؟ یو زما سره دی اولیګو. د اولیګو مطلب څه دی؟ few یعنی یو څو. د saccharide مطلب څه دی؟ sugar. Oligosaccharides mean few sugar یعنی یو څو sugar. اوس Oligosaccharides به موږ چاته وایو؟ کله چې هم زما سره دوه یا د دوو نه زیات د 10 پورې د 2 نه واخله تر د 10 پورې monosaccharides چې زما سره کمباین کیږي او زما سره کم کمپاوند جوړي نو دغه ته به زه دې ته به زه وایم Oligosaccharides. لکه دوه monosaccharides کمباین کیږي نو په ریزلټ کې چې دی مله سره راکوي هغې ته به زه وایم هغې ته به زه وایم Oligosaccharides. که درې کمباین کیږي نو دی به هم څه جوړوي؟ Oligosaccharides به جوړوي. که 15 monosaccharides کمباین کیږي نو دی به هم څه جوړوي؟ Oligosaccharides به جوړوي. دغه شان که 10 monosaccharides کمباین کیږي نو دی به څه جوړوي؟ دی به جوړوي Oligosaccharides. یعنی په Oligosaccharides کې به زما سره د 2 نه واخله تر د 10 monosaccharide units پورې existence کولی شي. خو د 10 نه ما سیوا کیږي نه ځکه بیا به زما سره کیس بل سایډ ته ځي او هغې ته موږ وایو polysaccharides. نو پر Oligosaccharides کې به میکسیمم نمبر اف monosaccharide units څومره وي؟ هغه به وي 10. کلیر ده؟ ښه بیا د Oligosaccharides چې دي دا بیا موږ فردر ډیوایډ کړي دي on the basis of number of monosaccharide units. چې په یو Oligosaccharides کې څومره هم نمبر اف monosaccharide units دي د هغې په بیس باندې بیا دا موږ فردر ډیوایډ کړي دي. لکه ګوره اگزامپل زما سره دی disaccharide. دغه شان زما سره دی triaccharide. نو ګوره ډایا موږ څه ته وایو؟ ډایا مطلب دی 2 او saccharide مطلب شوګر. یعنی دا داسې Oligosaccharides دی چې په دې کې زما سره 2 sugar units دي یعنی 2 monosaccharides دي پکې. well known example زموږ سره دی Sucrose. Sucrose ته پیژنئ چې دا زما سره یو Oligosaccharides دی او په Oligosaccharides کې دا بیا کم یو دی؟ دا بیا دی disaccharide او د 2 sugar units نه جوړلی او هغه units کم یو دي؟ یو زما سره دی ګلوکوز او بل زما سره دی fructose. نو ګلوکوز په خپله یو monosacharide دی، فرکټوز په خپله یو monosacharide دی او کله چې هم دا دواړه په ګلوکوز او فرکټوز دا کمباین شي ترو ګلایکوسیډیک بانډ نو دا زما سره جوړ کړي څه شی؟ سکروز. او سکروز چې دی دې ته زه څه یم؟ دې ته زه وایم disaccharide او disaccharide څه شی دی؟ دا یو Oligosaccharides دی. دغه شان زما سره triaccharide نو مطلب tria مطلب څه دی؟ 3 او saccharide مطلب شوګر. دا یو داسې Oligosaccharides دی چې دا د 3 sugar units نه جوړلی. well known example به زه تاله درکم رفینوز. رفینوز چې دی دې ته زه وایم triaccharide. دا زما سره جوړي د څه نه؟ د 3 sugar units نه. یو زما سره دی ګلوکوز، بل هم دی ګلوکوز او بل زما سره دی فرکټوز. نو کله چې ګلوکوز او فرکټوز دا کمباین شي په ګلایکوسیډیک بانډ باندې نو دا به زما سره څه جوړوي؟ دا به جوړوي رفینوز. او رفینوز څه شی دی؟ دا زما سره یو داسې شوګر دی، یو داسې Oligosaccharides دی چې د 3 sugar units نه جوړ دی. کلیر ده؟ او دغه شان چې کله پکې بیا 4 شوګري نو هغې ته به زه وایم tetrasaccharide. چې کله پکې 15 شوګري بیا به ورته وایم pentasacharide. که پکې 6 شوګري بیا به ورته وایم hexasaccharide. د 10 پورې به سیداسې ځه. کلیر ده؟ مخکې څه وایي؟ Oligosaccharides with more than 3 monosaccharides units are not usually digested by human enzymes. For example, raffinose or triaccharide found in vegetable and is a good prebiotic probiotic bacterial food. دی اوس دلته تا ته دا خبره کوي چې زما سره داسې Oligosaccharides چې هغه د 3 نه زیات monosaccharide units نه جوړي هغه ستا باډي نشي ډایجسټ کولی. او ولې نشي؟ ځکه چې ستا په باډي کې د هغې د ډایجسشن دپاره انزایمز نشته.
کته ګوري موستلی د شوګر یا د کاربوهایډریټ میټابولیزم د هغې د ډایجیشن دپاره ستا باډي ایمایلیزز یوز کوي دغه شان ستا په باډي کې ډایاسیکرایډیز دي نو لوور کم اولیګوسیکرایډز دي د ستا باډي ډایجست کولی شي خو کم هایر اولیګوسیکرایډز دي نو د هغې دپاره لکه پر ایگزامپل زما سره یو انزایم دی الفا ګلیکټوسایډیز دا انزایم چې دی په هایر اولیګوسیکرایډز باندې ایکشن کولی شي د هغې بریک ډاون کولی شي خو دا انزایم ستا په باډي کې نشته یا ډېر په ټریس اماونټ کې دی نو په دې وجه هایر اولیګوسیکرایډز د ستا باډي نشي ډایجست کولی دلته بیا تعالی د ایگزامپل درکوي چې ریفینوز is a triasaccharide found in vegetable and is a good probiotic bacterial food. ریفینوز چې د سره سره یو ټرایسیکرایډ دی د 3 مونوسیکرایډز یونټس نه جوړ دی په څه کې موندی کیږي په ویجیټیبل په سبزیانو کې موندی کیږي اوس دا چې ته کله ته هم وخورې دا ریفینوز ستا باډي ته لاړ شي نو دی ایز اټ از ستا د سمال انټسټاین نه دغه شان تیر شي ولی ځکه چې یو خو د ریفینوز د ډایجیشن لپاره ستا سره انزایم نشته دویمه خبره دا ده چې ستا په لیومین کې په انټسټاینل لیومین کې بروش واټر چې کوم انزایمز دي هغه هم سایز سپیسیفیک دي یعنی سمال مالیکول باندې هغه ایکشن کولی شي خو په لارج مالیکول باندې هغه ایکشن نشي کولی مطلب ریفینوز د هغو دپاره څه دی یو لارج مالیکول دی نو ریفینوز ایز اټ از ستا د سمال انټسټاین نه وځي چېرته لاړ شي کولون ته لاړ شي او په کولون کې چې بیا هلته ستا د نارمل فلورا کم بینیفیشیل ګټ بیکټیریا ده هغه as a food source use کی. Among oligosaccharides, disaccharide are the most common. وای په دې oligosaccharides کې دا کم disaccharide دي دا څه دي most common دي او ولې most common دي نو ځکه چې یو خو دا disaccharide دي دا پر نیچر کې abundantly present دي دویمه خبره دا چې دا disaccharide د باډي سره ډیر په یو کلوز ریلیشن کې دي نو په دې وجه دا څه دي most common دي نو بس راځو diasaccharide ته diasaccharide consist of two monosaccharide unit similar or dissimilar held together by glycosidic bond diasaccharide به موږ څه ته وایو diasaccharide کله چې هم زما سره دوه monosaccharide units combine شي through glycosidic bond او په ریزلټ کې چې مال سره راځي هغې ته موږ وایو diasaccharide اوس دلته تا ته څه وایي چې د 2 monosaccharide units نه به جوړي اوس دا 2 monosaccharide units چې دا similar هم کېدی شي او دا dissimilar هم کېدی شي لکه ګوره زه به تاله اگزامپل درکم مالټوز مالټوز زما سره یو ډایاسیکرایډ دی او د جوړ له څه نه دی د ګلوکوز نه او د ګلوکوز نه د 2 ګلوکوز یونټس نه جوړلی نو په دې کې چې دا کم 2 یونټس دي نو دا دواړه څه دي سیملر دي دا هم ګلوکوز دی او دا هم ګلوکوز دی دغه شان که ته وګورې سکروز سکروز زما سره یو ډایاسیکرایډ دی او دا جوړ له څه نه دی نو په دې کې زما سره یو یونټ دی ګلوکوز او بل یونټ پکې زما سره دی فرکټوز نو د دې دواړه یونټس چې دي دا څه دي ډیسیملر دي دغه شان که ته وګورې لاکټوز نو لاکټوز هم زما سره یو ډایاسیکرایډ دی د دې یو یونټ زما سره دی ګلاکټوز او بل یونټ زما سره دی ګلوکوز نو دا دواړه هم څه دي دا هم ډیسیملر دي کلیر ده نو ډایاسیکرایډ به د 100 یونټس نه جوړي د 2 یونټس نه او دا 2 یونټس سیملر هم کېدی شي او ډیسیملر هم کېدی شي سم امپورټنټ ډایاسیکرایډز آر لیسټډ بیلو وس راځه مخې ته Glycosidic bond, a covalent bond that links monosaccharide units to each other. It typically involves the loss of a water molecule and is called condensation reaction or dehydration synthesis. Glycosidic bond موږ څه ته وایو کله چې هم زما سره دوه monosaccharide units combine کیږي نو د دې په منځ کې یو لینک جوړیږي یو bond جوړیږي as a result of condensation reaction or dehydration synthesis نو دغه بانډ ته دغه لینک ته موږ څه وایو دې ته وایو glycosidic bond dehydration synthesis یا condensation reaction به موږ چاته وایو نو داسې ریاکشن چې په هغې کې زموږ سره کیږي elimination of H2O molecule داسې ریاکشن چې په هغې کې زموږ سره واټر الیمینیټ کیږي هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ condensation reaction وایو یا ورته dehydration synthesis وایو او دا زموږ سره کم ټایپ اف بانډ دی نو دا دی کوویلنٹ بانډ اوس راشه دلته تاله اگزامپل درکوي د چا د لاکټوز لاکټوز تا ته پته را چې ډایاسیکرایډ دی جوړ د چا نه دی د ګلاکټوز نه او د ګلوکوز نه دا ګوره دا زما سره دی ګلاکټوز او دا څوک دی دا دی ګلوکوز
اوس کته دلته فوکس کې په دې ځای باندې نو دا یو سایډ زما سره داسې دی بل سایډ داسې دی ټیک ده دا په دې ځای باندې دې کاربن ته یو هایدراکسل ګروپ دی او دلته ورسره هایدروجن دی دغه شان دلته دې کاربن ته هایدروجن او دلته هایدراکسل اوس دلته به څه کېږي په دې ځای کې به یو لینک جوړیږي او دغه لینک ته موږ څه وایو دغه بانډ ته موږ وایو ګلایکوسیډک بانډ دا به څنګه جوړیږي د دې ځای نه به یو H2O مالیکول الیمینیټ کېږي نو ګوره یو OH او د بل نه H دا به زما سره ریموف شي الیمینیټ به شي ایز ا H2O مالیکول او دلته څه پاتې شو دلته پاتې شو اکسیجن نو د دې کاربن او د دې کاربن په مینس کې به دغه اکسیجن بانډ جوړ شي ټیک شو د دې کاربن او د دې کاربن په مینس کې به دلته د دې کاربن او د دې کاربن د دوه په منځ کې به څه جوړ شي د دوه په منځ کې به د اکسیجن بانډ جوړ شي او دې اکسیجن بانډ ته موږ وایو ګلایکوسیډک بانډ مخکې اوس راځه ډایسیکرایډز ته په فرست نمبر باندې زما سره دی مالټوز نو مالټوز ته پیژنې چې دا زما سره څه دی اولیګوسیکرایډ دی په اولیګوسیکرایډ کې بیا ډایاسیکرایډ دی یعنی د 2 شوګر یونټس نه جوړ دی کمپوز اپ ټو الفا ډي ګلوکوز دی د 2 یونټس نه جوړ دی او دا دواړه یونټس زما سره څه دي دا هم ګلوکوز دی او دا هم ګلوکوز دی یعنی د 2 ګلوکوز یونټس نه جوړ دی او دا کم ټایپ ګلوکوز دی دا د الفا ډي ګلوکوز او دا هم د الفا ډي ګلوکوز clear link by alpha 1 for glycosidic bond alpha 1 for glycosidic bond یعنی دا دواړه ګلوکوز د یو بل سره په کم بانډ باندې دي دا په glycosidic bond باندې دي په alpha 1 4 باندې د دې خبرې مطلب دا دی چې دا کاربن سره د کاربن نمبر 1 دا د 2 دا د 3 دا د 4 دا د 5 دا د 6 دا شان دا 1 2 3 4 5 6 کلیر ده نو اوس که ته وګورې دا ګلایکوسیډک بانډ د چا په مینس کې دی دا ګلایکوسیډک بانډ د کاربن 1 او د کاربن 4 په مینس کې دی او دا هم الفا ډي ګلوکوز دی دا هم الفا ډي ګلوکوز دی نو د بانډ ته به زه څه وایم دې ته به زه وایم الفا 1 4 ګلایکوسیډک لینکیج یا ګلایکوسیډک بانډ اټ از ا ریډیوسینګ شوګر نو په دې باندې کافي ډیټیل سره موږ خبره کړې ده چې ریډیوسینګ شوګر به موږ چاته وایو نو سمپل دلته کې دا پوینټ دا انومریک کاربن دی او انومریک کاربن د دې څه دی فری دی نو دا شوګر زما سره څه دی دا ریډیوسینګ شوګر دی انزایم مالټیز هایدرولایز مالټوز انټو ګلوکوز ګوره کله چې هم زما سره دا مالټوز د دې بریک ډاون کیږي چاته ګلوکوز یونټس ته نو دلته به کوم انزایم یوز کیږي دلته به یوز کیږي مالټیز سو سمپل بیا څه وایي سورس د مالټوز سورس چې دا به رقم ځینې راځي ا میجر ډیګریډیشن پروډکټ اف سټارچ ګوره سټارچ چې دی دا زما سره یو پولی سیکرایډ دی پولی سیکرایډ دی او دا پولی سیکرایډ دا سټارچ چې کله د دې چې کله بریک ډاون کیږي نو د مالا مینلی سره راکوي د مالا مینلی راکوي مالټوز نو په دې وجه سټارچ چې دی دا زموږ سره میجر سورس دی د چا دپاره د مالټوز دپاره کلیر ده نو د مالټوز په کیس کې امپورټنټ پوینټ څه دي مالټوز زموږ سره ډایسیکرایډ دی د جوړ له چا نه دی د 2 الفا ډي ګلوکوز نه کلیر دریم امپورټنټ پوینټ دا دی چې په دې کې کم ګلایکوسیډک بانډ دی نو دا د کم کاربن په مینس کې دی او الفا دی که بیټا دی نو دا د کاربن 1 د کاربن 4 په مینس کې دی او کم بانډ دی الفا دی نو دې ته موږ څه وایو الفا 1 4 ګلایکوسیډک لینکیج بل دا څه دی ریډیوسینګ شوګر دی بل د مالټیز د هایدرالیسیس یا د بریک ډاون دپاره کوم انزایم یوز کیږي نو زما سره یوز کیږي مالټوز ټیک ده او سورس یې څه شی دی نو سورس یې سره دی سټارچ په سیکنډ نمبر زما سره څوک دی لیکټوز لیکټوز هم زما سره یو ډایسیکرایډ دی یعنی د 2 مونوسیکرایډ یونټس نه جوړ دی او هغه 2 مونوسیکرایډ یونټس څوک دي یو دی ګلوکوز او بل دی ګیلاکټوز او بیا دا کم ټایپ دی دا هم زما سره بیټا ډي دی او دا هم زما سره بیټا ډي دی نو ستانه تاسو کولی شي چې د مونومر یونټس ار مونوسیکرایډ یونټس اف لیکټوز ار چې دا کم دي نو څوک دي ګیلاکټوز دی او ګلوکوز دی دا نن تاسو کولی شي چې دا الفا دی که بیټا دی دواړه څه دي دواړه بیټا دي دا نن تاسو کولی شي چې دا ډي دی که دا
L دی نو دواړه څه دي D دي. link by beta 1 پور glycosidic bond. وس د دې په منځ کې کم glycosidic bond دی نو دا د beta 1 4 glycosidic bond. ګوره bond کم کاربن په منځ کې دی 10 سره د کاربن 1 او دا د کاربن 4. د کاربن 1 او د کاربن 4 په منځ کې glycosidic bond جوړ شوی دی او بل د ګلکټوز سره د بیټا او د ګلوکوز هم د بیټا. نو دا بانډ به صحیح دی ته به زه دی ته به زه بیټا 1 4 glycosidic bond یا glycosidic linkage. It is a reducing sugar. نو بیا غزړه خبره ده چې د انومeric کاربن دلته دا څه دی free دی نو د شوګر ته به زه چې دا څه دی reducing sugar دی. Commonly known as milk sugar. Lactose ته زه commonly سم milk sugar وته ویم او ولې وته ویم milk sugar نو دا داسې کاربوهایډریټ دی چې د نیچرلی زما سره موندل کیږي په چا کې په ملک کې نو په دې وجه ورته زه سم ملک شوګر ورته ویم. انزایم lactase hydrolyze lactose into glucose and galactose. دا lactose د چې کله بریک ډاون کیږي ګلوکوز او ګلیکټوز ته نو دلته کوم انزایم یوز کیږي دلته یوز کیږي lactase. دا انزایم یوز کیږي. کلیر. Lactase deficiency leads to lactose intolerance. Lactose intolerance. Lactose excreted in urine. Lactose intolerance دغه کافی ډیټیل دی د ته بزر اعظم په میټابولیزم اف کاربوهایډریټ کې الته موږ په ډیټیل سره دا ډیسکس کوو چې لاکټوز انټالرنس څه شی دی خو دلته صرف دومره یاد ساته چې نارملی چې یو کس د سی فود واخلي چې په هغه کې په های اماونت کې سي لاکټوز لکه ملک واخلي په ملک کې زما سره څه دي لاکټوز دي نو د لاکټوز د بیا د دې بریک ډاون کیږي چاته ګلوکوز ته او ګلیکټوز ته with the help of lactase enzyme او د دې سيزونو بیا ابزارپشن کیږي او بیا وروسته میټابولایز کیږي. خو په بعضي خلکو کې څه چلی دا لاکټیز انزایم پکې یا ابسنټي یا پکې ډیر په لو اماونت کې نو څه چلو شي که دغه کس لاکټوز واخلي یا ملک یا لاکټوز واخلي نو څه به کیږي د د لاکټوز به پوره ګلوکوز او ګلیکټوز ته نه کنورټ کیږي ځکه چې د سره لاکټیز انزایم ابسنټ یا سره ډیر په لو اماونت کې دی نو څه کیږي دغه کس ته بیا ابډومینل ډسکمفورټ راځي ګیس جوړیږي او د پارټیکولر کنډیشن ته بیا موږ څه وایو د پارټیکولر کنډیشن ته بیا موږ وایو لاکټوز انټالرنس. سیم پریدل ته یاد ساته چې لاکټوز انټالرنس ته څه وجې نه کیږي نو دا کیږي د ډیفیشنسي اف لاکټیز انزایم د وجې نه. تھرډ نمبر زما سره دی سکروز. نو سکروز هم تا ته پته راشي څه شی دی ډایاسیکراید دی د 2 مونوسیکراید یونټس نه به جوړي او هغه کم دي یو زما سره دی ګلوکوز او بل دی فرکټوز. ټیک شو او دا ګلوکوز چې دا زما سره دی الفا ډي ګلوکوز او فرکټوز زما سره دی بیٹا ډي فرکټوز. کلیر. ګلوکوز کوم یو دی الفا ډي ګلوکوز او فرکټوز بیٹا ډي فرکټوز او کله چې دا دواړه کمباین شي د عمله څه جوړي د به جوړي سکروز. linked by alpha 1 beta 2 glycosidic bond. دلته کوم glycosidic bond دی alpha 1 beta 2 glycosidic bond. ګوره دا د glycosidic bond دلته دا زما سره ګلوکوز دی او دا فرکټوز دی نو که ته وګورې د ګلوکوز کاربن 1 یوز دی په بانډ کې او د فرکټوز کاربن 2 یوز دی په څه کې په بانډ کې او دا ګلوکوز زما سره څه دی د الفا دی او د فرکټوز څه دی بیټا دی نو په دې وجه دلته زم الفا 1 بیټا 2 glycosidic bond یا glycosidic linkage. It is a non-reducing sugar. نو دلته زما سره انومریک کاربن یو دا دی او یو دا دی او دوانه انومریک کاربن سری دا په بانډ کې یوز دي دا دوانه لاک دي نو په دې وجه سکروز زما سره څه دی دا یو نان ریډیوسینګ شوګر دی. کامنلی نون ایز شوګر کین دا زموږ سره نیچرلی په شوګر کین کې موندل کیږي نو په دې وجه ته موږ څه وایو cane sugar وته وایو. enzyme sucrase hydrolyze sucrose into glucose and fructose. د سکروز چې کله زما سره بریک ډاون کیږي ګلوکوز and فرکټوز ته نو دلته کوم انزایم یوز کیږي with the help of
سکریز. کلیر؟ دا و زما سره سکروز. مخکې راځه. په 4th نمبر زما سره دی نو لیکټولوز هم زما سره څه دی؟ یو ډایا سیکرایډ دی او دی جوړ دی د چا نه؟ د ګلیکټوز پلس فرکټوز نه. کلیر؟ خو دی چې دی نو دی څه دی؟ سینتیټیک ډایاسیکرایډ دی، یعنی دا نیچرلی نه موندلی کیږي خو څه کیږي؟ خلک یې جوړوي. سو اټ از کالډ سینتیټیک ډایاسیکرایډ. بله خبره څه ده؟ نایدر ډایجسټډ نار ابزاربډ ان دی انټسټاین. دی په انټسټاین کې نه ډایجسټ کیږي او نه ابزارب کیږي. نو چې نه ډایجسټ کیږي او نه ابزارب کیږي نو بیا موږ په دې باندې کوسه. نو په دې باندې موږ څه کوو؟ یوزفل فار د ټریټمنټ اف هیپیټیک انسیفالوپیتھی الیویټډ پلازما امونیم لیول. نو دا موږ یوز کوو د یو سپیسیفیک بیماری د ټریټمنټ لپاره. اوس هیپیټیک انسیفالوپیتھی څه شی دی؟ نو هیپیټیک موږ وایو څه ته؟ لیور ته. هیپیټیک مین لیور او انسیفالوپیتھی موږ څه ته وایو؟ برین ډسفنکشن. برین ډسفنکشن. نو د لیور د پرابلم د وجې نه څه راځي؟ د لیور د پرابلم د وجې نه زموږ سره راځي برین ډسفنکشن. مسله د څه د لیوري یا اکیوټ لیور فیلیري سیروسیزي د هغې د وجې نه څه وشي؟ برین ډسفنکشن راشي. خو اوس دا برین ډسفنکشن راځي څنګه؟ په دې کې مین رول یې د NH3 امونیا. NH3 اوس د امونیا د وجې نه څنګه برین ډسفنکشن راځي؟ نو ګوره زموږ سره نارملی په باډي کې څه کیږي؟ کله چې ته پروټین ډایټ وکړې نو دا پروټین ستا سره د دې بریک ډاون کیږي چاته؟ امینو ایسډز ته او د دې سره سره امونیا جوړیږي. ټیک شو؟ خو دا امونیا چې کله ابزارب شي نو په لیور کې بیا نارملی زموږ سره یو سایکل کیږي، هغې ته موږ وایو یوریا سایکل. دا امونیا چې د زموږ سره یو ټاکزیک سیز دی. نو ترو یوریا سایکل د امونیا کنورټ شي چاته؟ دا کنورټ شي یوریا ته او یوریا بیا زموږ سره د باډي نه ایکسکریټ شي. دا زموږ سره کیږي یو نارمل پروسیس. خو چې کله د یو کس لیور خراب دی، په لیور کې مسله ده، پرابلم دی، نو په هغې کې بیا دا سایکل نه کیږي. دا یوریا سایکل زما سره بیا نه کیږي. نو چې یوریا سایکل نه کیږي نو څه به کیږي؟ نو په دې سړي کې به امونیا یوریا ته نه کنورټ کیږي. نو چې نه کنورټ کیږي نو دا امونیا به چاته لاړه شي؟ پلازما ته به لاړه شي، یعنی په بلډ کې به د امونیا کنسنټریشن های شي، یعنی دی به راشي جنرال سرکولیشن ته. چرته به راشي؟ بلډ ته به راشي او ترو بلډ به دا امونیا لاړه شي چرته؟ دا به لاړه شي برین ته. او امونیا زموږ سره یو هایلی لیپید سالوبل سبسټانس دی، نو ډیر ایزیلی بی کراس کولی شي. نو دی به راشي چرته؟ برین ته به راشي. او چې کله برین ته راشي نو په برین کې به دی څه وکړي؟ دا امونیا کمباین شي د چا سره؟ امونیا کمباین ود الفا کیټو ګلیوټیریټ. دا کمباین شي د الفا کیټو ګلیوټیریټ سره او د دې نه څه جوړ کړي؟ د دې نه جوړ کړي ګلوټامیک ایسډ یا ګلوټامیټ. او بیا د دې ګلوټامیټ سره کمباین شي او د دې نه څه جوړ کړي؟ د دې نه جوړ کړي ګلوټامین. او دا ګلوټامین چې کله ستا برین کې جوړ شي نو څه به وشي؟ په دې سړي کې به سیریبرل ایډیما شروع شي، د دې سره سره به د نیورونل سیګنل امپیرډ شي او CNS ډپریشن به شروع شي. کلیر ده؟ نو د هیپیټیک انسیفالوپیتھی مین کاز څوک دی؟ NH3. بل دا هیپیټیک انسیفالوپیتھی به تاسو په ډیټیل باندې بیا ووایئ. زما په خیال په HN1 یا HN2 کې به دا بیا ستاسو مخې ته راځي، هلته یې په ډیټیل باندې بیا راځي. فردر 4 stages دي، stage 1 2 3 and 4. فرست سټیج کې داسې مایلډ سیمټمز دي، هغې کې لکه لږ شان معمولی شان کنفیوژن دی کس ته، د سلیپ ویک سایکل چې ریورسي، د دې سره سره د په پرسنالټي کې چینجز دي، هینډ رایټینګ دی صحیح نشي کولی. داسې بیا په سټیج 2 ته هغې کې بیا موږ سپیسیفیک یو کنډیشن وایو اسټریکسس. نو په اسټریکسس کې دی چې مطلب ډراوزي، پټیږي او دغه شان د کې هغه فلیپینګ ټریمرز دي پکې،
ټیک شو دغه سیمټمز وته راشي. په سټیج 3 کې د بیا لړ شي اټیک زیاته مطلب د خپل بیلنس بیا نشي کنټرول کولای، سیویر کنفیوژن وته راشي، هایپر پلیکزیا راشي، او بیا په لاست سټیج کې د چرته لړ شي د بیا لړ شي کوما ته. وس هیپیټیک انسیفالوپیتھی خطاو پیژنده. خو د دې هیپیټیک انسیفالوپیتھی او د لیکټولوز په منځ کې وس لینکیج څه دی؟ نو د هیپیټیک انسیفالوپیتھی د ټریټمنټ لپاره موږ څه ورکو؟ د دې د ټریټمنټ لپاره موږ ورکو لیکټولوز. اوس دا لیکټولوز تاسو سره څه کوي؟ د میکانیزم اف اکشن څه دی؟ نو ګوره کله چې ته پروټین واخلې نو دا پروټین د دې پروټین بریک ډاون شروع شي ستا په انټسټاینل لیومن کې د چاته ماتیږي د بریک ډاون کیږي امینو اسیډز ته او د دې سره سره NH3 ته په کوم ځای کې؟ په انټسټاینل لیومن کې. نو دا لیکټولوز څه کوي؟ دا لیکټولوز دا امونیا کنورټ کی چاته؟ NH4 پلس ته یا امونیم آین ته. په کوم ځای کې؟ په انټسټاینل لیومن کې. نو چې کله دا امونیم ته کنورټ شي نو دا امونیم چې دا بیا ستاسو د انټسټاینل لیومن نه ابزورب کیږي نو د چرته راشي؟ د راشي کولون ته او بیا ترو سټول دسته د باډي نه الیمینیټ شي او د بلډ NH3 کنسنټریشن ډاون شي. دلته څه وایي تا؟ اټ کنورټس امونیا ان د لیومن ټو امونیم آین. په لیومن کې دا څه کوي؟ امونیا کنورټ کی امونیم آین ته. This result in a reduction in the plasma ammonia او په پلازما یعنی په بلډ امونیا کې په بلډ کې د امونیا کنسنټریشن څه شي؟ ډاون شي. since ammonium ion are not easily absorbed ځکه چې د امونیم آین چې د سر انټسټاینل لیومن نه ابزورب کیږي نو. کلیر ده؟ نو دا زما سره لیکټولوز څه شی دی؟ ډایسیکراید دی. د چا نه جوړ دی؟ ګلیکټوز اینډ فرکټوز. بل دا څه دی؟ سینتھیټک ډایسیکراید دی. بل دا څه کیږي؟ د دې ډایجیشن هم نه کیږي، د دې ابزورپشن هم نه کیږي. یوز کیږي د څه لپاره؟ د هیپیټیک انسیفالوپیتھی د ټریټمنټ لپاره. او دا څه کوي؟ ستا په انټسټاینل لیومن کې امونیا کنورټ کوي چاته؟ امونیم آین ته. کلیر؟ نیکسٹ زما سره د سکرالوز ان ارتفیشل سویټنرز. تاسو به خیال کړئ د مشرانو خلکو ته یا کم خلک چې ډیر زیات اوبیزي نو هغه خلک د یو سیز د خوږولو لپاره پاغه کې د سویټنس پیدا کولو لپاره پاغه کې څه کوي؟ ډراپس پکې کوي. دغه ډراپس ته موږ وایو ارتفیشل سویټنرز. په دې کې کیلریز نه د ستا بلډ ګلوکوز لیول نه هاي کوي. نو په دې وجه دا خلک یوز کوي ایز ا شوګر سبسټیټیوټ یعنی د شوګر په ځای باندې یوز کوي. اوس پاغه کې چې کوم موست کامنلی یوز کیږي نازو سره د سکرالوز. نو سکرالوز څه شی دی؟ اټ از ا triachlorosucrose is about 500 times sweeter than sucrose. دا د سکروز نه 500 times sweeter دی. It is not digested, hence no calories are supplied. دا څه کیږي؟ ډایجست کیږي نه، صرف تعالی صدر کوي ټیسټ در کوي، نور دا ډایجست کیږي نو په دې وجه د تعالی کیلریز هم نه در کوي. Used in baking and soft drinks and is safe for consumption by diabetic and non-diabetics. ګوره ډایبیټکس خو دې لپاره یوز کوي چې د کله خوږ سیز خوري د سویټس خوري نو څه کیږي؟ د بلډ ګلوکوز لیول هاي کیږي. نو په هغه وجه باندې د څه کوي؟ د شوګر سبسټیټیوټ یوز کوي چې د بلډ ګلوکوز لیول هاي نشي او د ډیسیز نه هغه امره خوند هم واخلي. بل نان ډایبیټیک کس چې د سره لپاره یوز کوي نو کم خلک چې ډیر زیات اوبیزي هغه خپل ویټ کمول غواړي نو هغه هم څه کوي؟ د ارتفیشل سویټنرز یوز کوي. Other common sugar substitutes include saccharin, cyclamate, aspartame and acesulfame potassium. د سکرالوز نه علاوه زمونږ سره دا سکرین دا هم زما سره یو ارتفیشل سویټنر دی، سایکلمیټ هم زما سره ارتفیشل سویټنر دی، دغشان اسپرټیم هم دی او ایسیسلفیم پوټیشیم دا هم څه دی؟ دا هم ارتفیشل سویټنرز دي. سکرین اراوند 200 times sweeter دی as compared to sucrose. دې ته موږ بنزویک سلفوناماید هم وایو. خو دې کې مسله څه ده؟ دې کې مسله دا ده چې دا به بیټر ټیسټ پیدا کوي د کنزمپشن نه وروسته نو په دې وجه دی موږ نه یوز کوو. سایکلمیټ دا اراوند 50 times sweeter دی as compared to sucrose. دې ته موږ شوګر ټوین هم وایو. اوس دی ولې موږ زیات نه یوز کوو؟ نو ګوره سایکلمیټ زما سره 50 times sweeter دی as compared to sucrose او سکرالوز دی 500 times sweeter دی as compared to sucrose. نو ګوره
ته چې کله سایکلمیټ یوز کې او سکرالوز یوز کې نو په دې دواړو کې به دته له 50 ټایم درکې دته له 500 ټایم سویټنس درکې نو سایکلمیټ به ته زیات یوز کې ایز کمپیر ټو سکرالوز نو دا هم ستاسو لپاره یو فاینانشل پرابلم دی ځکه ته بیا سایکلمیټ ډوز ډیر های ډوز یوز کې دا شان اسپرټیم چې دی دته موږ سیکنډ نیم وایو نوټرا سویټ او دا اراوند 200 times sweeter دی as compared to sucrose خو دې کې مسله دا د ګوره دی تعالی په بریک ډاون باندې څه درکې اسپارټیک اسید به درکې د دې سره سره پینایل الانین به درکې د دې سره سره به تعالی دی درکې میتانول او دا زما سره ډیر یو ټاکسیک سیس دی بل دا په پینایل کیټونیوریا کې هم بیا ته نشي یوز کولی الته هم څه دی کانټرانډیکیټډ دی دغه شان ته راشه ایسیسلفیم پوټاشیم لا دا هم زموږ سره اراوند 200 to 300 times sweeter دی as compared to sucrose دې ته موږ سیکنډ نیم وایو سویټ 1 یا ته موږ وایو E950 دې کې هم دغه پرابلم دی کوم چې زما سره په سکرین کې دی دې ته څه درکوي بیټر ټیسټ درکوي بل دې په ډیګریډیشن باندې تل درکوي ایسیټاماید نو په دې ټول شوګر سبسټیټیوټ کې موست کامنلی په پاکستان کې زموږ سره کم یوز کیږي نو دا یوز کیږي سکرالوز په مختلف برانډز کې دا زموږ سره راځي ان د فارم اف ډراپس خو موست فیمس برانډ چې بده کې دی نو هغه دی سکرال او څه شی پکې سکرالوز پکې نو سکرالوز ولې موست کامنلی یوز کیږي نو دې فائدې دا دي چې یو خو دا 500 times sweeter دی as compared to sucrose دی نو ته وګوره 250 200 درشن دا هم 200 نو دا چې منګه د زموږ سره دی 500 ټایم نو مطلب دا هم په ډیر لو کوانټیټي کې یوز کوو بل پیدا بدی کې دا چې دا زموږ سره هیټ سټیبل هم دی مطلب په بیکینګ کې هم ته یوز کولای شي بل دې کې امپورټنت پوینټ دا دی څنګه چې زموږ سره د هر یو ډرګ دپاره یو سیف ډوز یعنی په 24 hours کې ته څومره یو ډرګ اخیستی شي دغه شان د دې لپاره هم زموږ سره یو سیف ډوز دی چې 24 hours کې به ته دا څومره یوز کولی شي نو دا به ته یوز کې 5 ملي ګرام پر کیجی پر ډے دا سره څه دی د سکرالوز لپاره یو سیف ډوز دی فور ایگزامپل لکه زما سره اوس یو کس دی او د هغه ویټ دی 550 کیلوګرام نو دی به څومره سکرالوز پر ډے یوز کولی شي نو زما سره سیف ډوز څو دی 5 ملي ګرام پر کیجی او دا څو دی 50 کیجی دی نو دا دواړه ملټیپلای کا دی نه به زما سره راشي 0 او 25 یعنی 250 ملي ګرام پر ډے دی یوز کولی شي اوس دا په ملي ګرام کې دی ډراپس ته به څنګه کنورټ کې نو زموږ سره په 1 ډراپ کې اراوند 12 ملي ګرام 12 ملي ګرام نو 250 ډیوایډ کا په 12 باندې نو دا به سره شي 20.78 20.8 something وسره خو نور سم راځي خو 20.8 یعنی راوند اباوت 21 ډراپس پر ډے د څه کولی شي یوز کولی شي نو دا زما سره سیف ډوز اف سکرالوز او په دې ځای باندې موږ وایند اپ کوو اولیګوسیکرایډز نیکسټ لیکچر کې موږ سٹارټ کوو پولیسیکرایډز هغه پورې خپل سټډي کوئ آل دی ویری بیسټ